لکه یو مزیدار لطیفه تاستوه یو ملا چرته تقریر وکړو چې عزیزانو د جمعې په شپه چې سړی غاټه غوښه پخه کړي د هغې دومره ثواب دی چې نری پخه کړي دومره ثواب دی او چې چرګ لال کړي نو پوښتنې مه کوه او جومات ته یې واستوئ په پټو سترګو جنت تقریر وشو جومات سره جوخت د هغه ملا کور د ملا ښځې دا خبره واورېده هغې بل څه نه دي کړي کور کې یو چرګ ګرځېده او رانیولی دی او غوټې لال کړې سې جومات ته لېږلی چې خاوند دې راغی چرګ پوښتی ویل ښځې دا چرته ویل خو تاړ نن په جمعه کې تقریر کړی دی چې چرګ لال کړي په پټو سترګو جنت دی نو مال چې مونږ ولې نه ځو خدای دې ویل کور ران که نو دا خو ما خلکو ته وې نو ځان له خو مې نه دي ویلي دا ولې ویل چې جنت دی په کښې ویل خو خلکو ته مې ویلي دي جنتونه کوم ځای دي خلک مې ګرمان ویل بس زه مړې ویل که مړې او که ژوندی بس ما لال کړې او بیا به هم کوم مړې ما چې مړې ما چې مړې ما سا یې راښکلې ده او سړی مړ دی خلک راخبر شو سړی مړ دی قبر یم تیار شو مړه ویم لمبولو جنازه یم تیاره شوه ښځې ورته ویل بېښتي وزه وړلې قبر ته پاسه ویل بیا به لالې چر ویل او ویل بس وړي مې دي چې قبر ته یې وړی دی لحد کې نیښی دی ښځه یې ورپسې ورغلې ده چې ودرېږئ ده ما ته څه وصیت کړی و چې زه په دې لحد کې ورته راوکړم ورکوزه شوې ده لحد ته ورته ویل خښتې در پسې ږدي کور دې وران شو ویل بیا به چرګه لالې ویل او الالوم ویل بس زه مړې ږدي دې راپسې خښتې ښځه یې چې پاس راختلې ده اواز وکړو ویل خلک واورئ ملا مړ مالې تالا کور ته راشئ چې څه په لاس درځي اوړئ کفن په سر یې د قبر نه راټوپ کړو ویل د چا پلار خدای تعالی کی احکام الهي چې دي د هغې معنی دا نه ده چې هغه بل دپاره دي